توفیق ہم نصیب کی۔ عزت مندو، دلوی اختر روزدہ اور یقیناً پدی روز باندی دا عالم اسلام چی سمر مسلمانان دی چی دا کمو وس او طاقت رسی اغوی دا قربانی پدی عمل باندی عمل کون کی، او زمان دعا دا چی دا چا چا قربانی اللہ دی دا غوی قربانی پا خپل دربار کی قبول او منظور کی۔ عزت مندو، دا قربانی چکم مسلی مسائلو اغمن تیر شوی دو جمعو کی ستاسو پا مخ کی اختصار سارا پا مختصر غندی انداز کی بیان کرو، نن با در تصرف دودری خبر قوم او بیاد اختر موز ودرو۔ پا دودریو خبرو کی اولنی خبر دادا چی دا قربانی عمل دا حضرت ابراہیم علیہ السلام دے، دا دی خبر انکار نکو ما چی دا عمل دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہم دے، اور یقیناً دا دی دا وجنا دیتا سنت ابراہیم ہم وی اور سنت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ورتا ہم وی۔ چونکہ عمل دا ابراہیم دے نو عمل دا ابراہیم دا آغا چانا با قبلی گی چی دا چا عقیدہ دا حضرت ابراہیم والے، عمل دا چا دے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام، نو چی عمل دا ابراہیم علیہ السلام دے نو قبلی گی با ہم دا آغا چانا چی دا چا عقیدہ دا حضرت ابراہیم علیہ السلام والی، او دا حضرت ابراہیم علیہ السلام عقیدہ اگر سوا قرآن کریم کی زی پزے بیان شوی دا نمرود پا دربار کی اولار دے دا نمرود سر مناظرہ کی، نمرود ورطوینا کی چستا رب سوک دے، ابراہیم علیہ السلام ورطوینا کی ربی الذی یحیی و یمیت، رب میں آغا ذات یحیی و یمیت چی جوندی کول او مڑا کول کئی۔ اس ددیز اینا دا ابراہیم علیہ السلام مراد اختیار دا جوندے اختیار دا مرگ، خو افسوس نمرود پدی پو نشو، نمرود پدی پو نشو۔ خطیب سے عبد اللہ خساتی اغب نمرود بروزن امرود اچنجن امرود، ابراہیم علیہ السلام دا یحیی و یمیت نہ مراد اختیار ہو، چی رب میں آغا ذات تے چی دا جون اختیار دا غپ علاس کے دے، دا مرگ اختیار دا غپ علاس کے دے۔ نمرود پا دی پوہ نشو، اگا والا گی دو کسان را گوخت پا یو باندی دا پانسائی حکمو پا یو باندی دا ازادائی، مثال دا پاکستان دا حکمرانو اے چی کم باندی دا ازادائی ہو اگای پانسی کا، او چی پا کم باندی دا پانسی ہو اگای ازاد کا، ویو گورا وی مام جون دیکھ لہ امرک۔ ابراہیم علیہ السلام پوچھو چی دا خو خر دے، ادا دو اخ پو خر دے، زما خو مراد دا دین اختیار ہو، ادے پا دی پو نشو۔ نو ابراہیم علیہ السلام اخپل دا دی دلیل نچ انتقالو کو نو دا غی یو وجہ داوا حماقت دا نمرود دا وجہ نا، نمرود پا دی پو نشو، نو چی پو نشو ابراہیم علیہ السلام ورطبت دلیل پیش کی، قال ابراہیم فَإِنَّ اللَّهَ يَعْتِئِ بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَآتِئِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ، اوئی ابراہیم علیہ السلام یقیناً اللہ زمان راو باس انوارا دا مشرکنا فاتی پس راوالات دانوارا راو باسات دانوارا من المغربی دا مغربنا،
وګوته ورته خو یو د پوری نی وی او وی دا څه دی وی نور وی زما الله دا د مشرق نه راوباسي ته د مغرب نه راوباس دی ته وی دلیل حسي پستر ګور تخکاری رومبه دلیل خو مانویو کنه پاغه خو نمرود پواله شو نو چې پواله شو ابراهيم عليه السلام ته پته ولاګي دا چیرې سړی خو خر دی او سم خر دی دے پا دلیلی مانوی نہ پوئی گی دتا پا گوتا اخکارا کئی لکہ سنگا چی زمانگ دا بازی مشران ہوئی کنا چی بازی یو نیم سڑے پا خبر نہ پوئی گی غتا پا گوتا اخکارا کئی چی دادی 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 نو پاگے کی نمرود دا ہوئی مشر دے نو چی سنگے ورطا دا ہوئی نو قرآن ہوئی فبوہیت اللذی کفر فبوہیت اللذی کفر بس حیران پریشان پاتې شو آغا کس چاچی انکار کړو د الله د توحید نه زما یو استاد هغه به معنا کولا فبوہیت الذی کفر پس چنگ آوینگا خلا لاړ د کافر چنگ آوینگا خلاونی والا چی داسې ورپسې د یو خبرې جواب کوي چیرہ کا نمرود دا ویلو ابراہیم علیہ السلام تا چیز استا رب دے راو باسی دا مغرب نا نو اللہ جواب ورکی واللہ لا یهد القوم الظالمین اللہ ظالمان اولا توفیق نہ ورکی داد ابراہیم علیہ السلام عقیدہ وا ربی الذی یحیی و یمیت اے دغ شانتی سورت انعام کے آیات نمبر 74 کے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام واقعہ ذکر کی آیات نمبر 74 کے چی اگور ابراہیم علیہ السلام پسن و رکھ دا پلار سے لگیا دے و خبر ہی کی آیات نمبر 74 کے اے وزگورا و اد قال ابراہیم لابی آذرا اتتخذ اصناما آلہ پلار تا لگیا دے خواہ بیا جلا جلا جتاک شانت اسیوتی کاکا لگیا دے چی آزر اتراو اپلان کیا دا زالا خبری دے لکا قرآن کے ورطا آزر ویلی خبر ختم دا باقی کی گوتی نو اے پلار تا لگیا دے خبری کی او سور تا وی اتتخیزو اسن آمن آلیہ آیا نیو ایتاسو جو سید بندگانو آلیہ الہ مددگاران اسنام ان جمع دا سنم دا جمع دا سدا دا سنم دا او سنم بود تا وی اگا شکل و جوسی تا وی او یا ساتے دا اسی شکل و جوسی نوی خوا دا دا نیکان و خلق و جوسی جوڑے کر او دا نظریہ وا دا عقیدہ وا چی دیکی دا اگر نیک سڑی روح رازی او ننوزی او منگ چی سویو اگر آوری نو اللہ تا پیش کی او ابراہیم علیہ السلام سوی انی ارآکا و قومکا فی ظلال مبین لویا خبر ادکنا تنی تنہا دیکھا پلارتا وی انی ارآکا بیشکا وینم آتا او بیاور پسی سوئی وقومکا او قوم استا فی ظلال مبین پا گمراہ سرگندا کی پا گمراہ سرگندا کی خوبینم تو سوچو گا کنا اس کا سوک داوی چیارا تا خود دعوت طریقہ ندا دمرا سخت انداز او دمرا سخت لے جا تا خود دعوت طریقہ ندا دعوت کے خود نرمی پکار دا منگوی بالکل دق خبر دا خدا دا ابراہیم علیہ السلام اولنے بیان نو بلکہ اولنے بیان اے پا سورت مریم آیات نمبر 42 کی ذکر دے آل تا پا سمرا آخیستہ انداز کی ابراہیم علیہ السلام اقبل پلار تا وینا کی اے گو رائزے وَسْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبتي أو بابا ده اس نرمی ده کنا سمرا خیستہ نرمی گئی یا ابتی و بابا جانا انی قد جا انی یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني من ولا يغني عنك شيئا ابراہیم علیہ السلام عقیدہ واورا سوئی یا ابتی او بابا لما تعبد ولی عبادت کئی ما دا آغا لا یسمعون چناوری ولا یبصرون او ناوینی ولا یونی انکا شیئا سمرا خیستان داس کی لی جا دی
ابیا وی یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا. بیا وی یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. بیا وی یا ابتی انی اخاف و بابا بے شک یریگما چراو بارسی تاتا عذاب من الرحمن عذاب دا مہربان بادشاہ فتکون للشیطان ولیا. دا ولنے تقریر نے دیکھا دا نچ ڈاری کی ابراہیم علیہ السلام چ انی اراک و کھو مکا نانا رومبے پنرمائی باندھی یا ابتی او بابا و بابا مکو بابا مکو بابا خو پختہ نہ ہوئی چی سڑے تنگ چی نو پا جنگ چی سڑے تنگ چی نو پا جنگ چی یا بل مطل پختن کی وی چی عملائی پا دیوال و لگی نو سڑے بیا مخرا گرزی نو یا لکہ زما دی شاہ نورا پا دیوال و لگولا نو چی شاہ سڑی پا دیوال و لگی نو سڑے پسی مخراو گرزی نو دا ابراہیم علیہ السلام شاہ دی پا دیوال و لگولا نو زکا ابراہیم علیہ السلام ہوئی انی اراکا و قومکا فی ظلال مبین. انی اراکا و قومکا فی ظلال مبین. بابا تو اوستا قوم دا گمراہ دی ولی گمراہ دے اتتخذونی اسناما آلہا تاسو نیوائے اے جسے دا انسانانو شکلون دا انسانانو مددگاران معبودان حاجت روا. نو یا ساتے عزت مندو دا قربانی عمل دا چا دے پا زورا ہوئے دا ابراہیم علیہ السلام دا چا عمل دے دا ابراہیم علیہ السلام او دا ابراہیم علیہ السلام دا عمل دا آغا چانب قبول و منظوری گی چی دا چا عقیدہ دا چا پشانتی دا ابراہیم علیہ السلام پشانتی او دا ابراہیم عقیدہ دا توحید عقیدہ وا دا غپ عقیدہ کی شرک و بدعات نم او نشان نو چی دا چا عقیدہ دا توحید نہیں نو دا غ قربانی قبلی گی نا اسی بزان کڑی اسی بساروی را غرزی قربانی عمل دا دا دے قبلی گی با دا آغا چانا چچا عقیدہ دا حضرت ابراہیم علیہ السلام غندی سمجھ کے خبر رہا لے جی. نو یو دا خبر ستاسو قربانشتا خو عقیدہ با دا چا ساتا ہے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام دا ابراہیم عقیدہ سوا ربی اللذی یحیی و یمیت چی دا جون مالک سوک دے دا مرگ اختیارمند سوک دے اے اوری دن کے لی دن کے دا ہر زینہ ہر وقت پا ہر زی کے پا ہر ٹیم کے اے را رسی دن کے سوک دے یو اللہ دے چی دا چا عقیدہ دا ابراہیم والی نو داغا با دا عمل قبلی گی او چی دا چا عقیدہ دا ابراہیم والا نہیں داغا دا عمل قبلی دو والا ندیخا. یو خبر دویم خبر منگا پا دی لوی اختر کی تاسوی نئے ہر یو سڑے اقبل دا وس مطابق قربانی راولی سوک بیزر راولی سوک پیسر راولی سوک گڑ سوک گڑا سوک اوخ سوک غواغوئے سوک میخا دا سی رکھا نا او ہر یو سڑے بے اقبل دا طاقت مطابق چی سمرے طاقتی دا چا دا اتیاو ذرو طاقتی اگر دا اتیاو ذرو ساروے راولی دا چا دا لاکو طاقتی اگر دا لاکو ساروے راولی دا چا دا زیادو طاقتی اگر دا زیادو ساروے راولی دا چا دا کمو طاقتی اگر دا غیوم را ساروے راولی. خویاس ساتے دا ساروی چی منگ راولو دا اختر پا رنبانی رز یا پا دوی مرز یا پا دری مرز دا دری رزو پوری قربانی دا پر پسی بیا نشت دے اگر چی بازی یاران پا کلتی ہوئی خو منگوی ازالک تپا کی وہ منگ ازگار نہیں سیدہ جی دا دری رزو پوری اگوی قربانی دا اے بیا پا دی دری رزو کی اگا ساروی را غرزی دا لاکو ساروی دے اگا امرا غرزی دا دو لاکو دے دا لسو لاکو دے اے دا پنزو سو لاکو دے یا دا دین سیوا دے یا کم دے خو را غرزی چورکی پی راکا گی راکا گی کا نا نو دا وین خو را رشی پا زمکا باندے زمکا ازان تا رخ کی اے سرمن لالشی چکم مستحقین دی اگوی تورسی اگا کارخانو تا کارخانو والا چی بیا سجوڑی دا اگوی خواخ اگا کلمی ملمی ام لالشی
دغه شانتی هغه وازګا غوخه دا هم لاړه شي، سستا ګیډی ته سزما ګیډی ته سره یو ګیډی ته داسې میلمستیا ده کنه چې په دې کې انسانان څه کوي، هغه حشرات الارض چې کم دي هغه هم ماړه دي، هغه سپی پیشوګان نرغوټان د ټولو انتظام الله کوي د ټولو. نو دا راته ووایا چې وینه کته لاړه سرمنتی نه چې کم مستحقینو هغوی ویړه غوشه زما ستا ګیډې ته لاړه کلمی هم لاړې چې کم ځای ته رسېدو هلته ورسېدې او چې څه دې جوړې هغوی تې جوړې. نو الله ته څه ورسېده پوهېږي په حساب؟ الله ته څه ورسېده؟ وینه نه ځمکې راښکله، غوشه زما ستا د ګیډې راښکله، سرمن هغه چې کمی ادارې مستحق وي هغوی ځان ته راښکله، کلمی هغه چې کوم کاروباریان خلکو لارې کې ناست دي هغوی ځان ته راښکلې. نو الله ته څه ورسېده؟ خیال دې کړی دی الله ته که رسي ستا دا ټوټه نه ده، دا ټوټه دې کې چې کوم دنده نیت دی هغه نیت الله ته رسي او په هغه نیت باندې تا ته الله اجر او ثواب راکوي. یقین وساتئ دا د الله په دې امت باندې لوی احساناتو کې یو لوی احسان دا دی چې هر یو شی معاملہ الله پټه ساتلی ده. مخکې هر څه سرګند سرګند وو تو به ډېره ګرانه بوه، خو په دې امت دومره لوی احسان دی الله هر شی معاملہ پټه کړه. مخکې به چې قربانی وه نو تا به وکړه په میدان کې به دې پرېښوله، اسمان نه به اور راغی نو هغه به اوسوله، نو دا به نخوا د قبولتیا او چې هغه به په ځای پاتې شوه نو نخوا به دا وه چې قبوله نه ده، غوښه به چا نه شوه خوړی په میدان به پرته وه. قربان چم د الله د ذات نه په دې امت څومره مهربانه دی. کچری اخته حکم وسوې چې خوړی به نه میدان کې کېدی، یقین وساتئ د کیمسی به والا به راته سم کنزل کولو چې د خرال واده قبلیږي نه نو سلی کوئ، میدان کې به پرتی وي موږ به په تمه ناستو کټونه خو به اچول یو چې اوس اور راځي یا اوس اور راځي یا اوس راځي، اور به نه راته کیمسی ګاډي به راغلی وو چې پاسه د خرال واده دوشاړې جوړې دي پاسه. دا د الله لوی فضل دی په ماتا باندې، پرده را باندې واچولا، پرده هر څه پټ کړه، هر څه هر څه پټ کړه، هر څه رارتا و دی کړه، سرمن ورک غریب لا خوش وی سزان لا اخرا اس کا پخپل اخرا اخپلوانو باندې یارانو په دوستانو باندې په غریبانانو اخرا قبول ده کنه ده، هغه ما ځان سره خبره پری خولا پتا سو نه سرګندو لویا پردا ده کنه تا کچری دان وی قسم دی هر یو بده یو بل نستر کی پټولی، هر یو یو بل نستر کی پټولی. دا د الله لوی احسان دی پمنګ باندې، نو ستا دا نیت نه دی، دا نیت دا الله ته رسي. دې کې چې څومره درد دی کنه، دې کې چې څومره اخلاص دی، دې باندې تا ته الله اجر او ثواب راکوي. پوه شو بھائی صاحب؟ دویمه خبره ذهن کې دا کیرا، دا ساروی را غورځو د لاکو دی د دوو دی د دریو دی د لسو دی د پنځوسو دی، مقصد څه دی؟ فلسفه یې څه ده؟ حقیقت یې څه دی؟ خالی ساروی را غورځو لباس؟ خالی په دې نیت باندې ابراهیم علیه السلام کړو نو زومره کاغم جوړکای؟ نه نه، ځان په حقیقت پوکا، ځان په فلسفه د قربانۍ پوکا. حقیقت د قربانۍ دادې، فلسفه د قربانۍ دادا، اے الله څنګه چې ستا د حکم مانی دادا لکاو روپو ساروی میرا غورځاو، الله دغه شانتی ستا هر حکم باندې لبیک بویما، او ستا د هر یو حکم په مقابل کې که زما نفس مخې ته راځي نو زه پی به چورکی راکاږم، که هر څوک چې مخې ته راځي خو چې ستا حکم مقابله کوي زه پی به چورکی راکاږم، چاړه پی به راکاږم، خو ستا حکم به کته نه غورځوم، ستا حکم دا به کته نه غورځوم. خپل په نفس باندې خپل په خواهشاتو باندې الله زبر چاړه راکاږمه، څنګه چې ما په دې ساروی چاړه راکړه
داسی با خپل په نفس چاړه را کاغم، داسی با خپل په خواہشاتو چاړه را کاغم، او ستا حکم ته به غاړه اکدم. دا د قربانې فلسفه ده. کوی به داسې کنه ان شاء الله، کوی به کنه ان شاء الله. نیت وکای تو ان کے ذات الله دے، الله په نیت باندې هم اجر او ثواب راکړي. نیت نیت تے ها نمنګ دا بازی تبلیغان دانه چې تاسو دې خلاف ته چرتا تبلیغان زمارونه دوی کی دا خبر ډیره مشهوره ده، وی پنیت باندې ثواب ملاویږي. یو تبلیغ او زما په شان دې کما کل کور ته راغی، کور والا باندې ګوتی پورې سوک راغی، ویاله کوي ولی وای وی دا ګیره نه پریږي. هغې د خرز وی دا خو زنانه ده، د دې ګیره ده کم وی نه. نیت دې خو کی کنه، اراده دې خو کی. وقت ظالما ہر دے تم نیت تے خیال کرو یا زنے چخلا کے یار زمان نیت صحیح دے اے پبازی جی انو کی نیت نہ کتے کی گی دا بیا تے علماء خبری دی یو سڑے اخلا کی یار نیت میں سم دے یا یو سڑے زنا کی یار نیت میں سم دے چکم الگ پیدا کی گیا اگن بزا عالم جوڑو ما اگن بزا مفتی جوڑو ما ولی زنا جائز شو خلے تو گورا مڑا نیت میں صحیح دے ہوئی الگ دا کار دے پا ظاہر صحیح نہ دے نیت پا با کی سراش کار تا ہم گو رہا کنا ظالما نو نیت لوئی شے دے دا نیتو کئی اللہ ستا دا حکم مقابلہ کی چی سرازی دا سی بیرا غرزوم لکا سنگا میں چی دا ساروے را غرزوم اللہ ستا دا حکم لپارا پا خپل نفس پا خپل خواہشاتو دس چاڑا برا کاغم لکا سنگا میں چپدی ساروی چاڑا رکھ کلا سید جی فلسفہ سمجھ کے رالا حقیقت دا قربانے سمجھ کے راغے رازہ درے میں خبری تھا بس تا آخرینے خبر کو ما یو سورت ستا سو پا مخ کے ویلے سورت نم دے سورت قوسر تقریباً دو دری جمعی منگ پاگے بیانو کو سورت مختصر خلاصہ در طوے ماں خدا کا خلاصے نمک کی مختصر غندے اگر شان نزول واورا شان نزول پس منظر اگر واورا نبی علیہ السلام فرزند ابراہیم معشوم والی کی وفات شو او دا یاد ساتے دا نبی علیہ السلام چی سمرا نارینا اولادو کا نا اپڑو کوالی کی وفات شو ابراہیم طیب قاسم سمرا چو پڑو کوالی باندے نو چی کلا دا نبی علیہ السلام دا معشوم وفات شو نو مشرکینو خوشحالی جوڑا کرا ویزا خبر ختم شو ولی ایشا تا سوکشتا دینا چی دا دنو مواخی یو تن دے سو پوری بجون دے سو پوری بچگی باسی یو نا یو رز با دیو مر شی نو چی دے مر شو خبر لارا ختم شو اب تر نو مغستو والا بای سوکنی ولی اولادی نشتا نارینا اولاد نشتا نبی علیہ السلام بشر ہو او بشر پزر باندے خفکان و غم رازی اللہ تسلی راو لے گلا اقبل محبوب پیغمبر لا کہ زمان محبوب خپا کی گا ما دا چی کم تا تا ہوئی چی نومی ختم شو شا تا نوم اغستو والا سوک نشتا ستا نوم بتر قیامت پوری ولی ورفانا لکا ذکرانک ستا ذکر منگ پورتا کڑے دیں ستا دا پارا چرتا چیزا ما دا اللہ ذکر التا دا محمد مصطفیٰ ذکر اگر بانگتا اللہ ذکر ورپسی دا محمد مصطفیٰ ذکر اگر اکامتا دا اللہ ذکر ورپسی دا محمد مصطفیٰ ذکر اگر موستا دا اللہ ذکر ورپسی دا محمد مصطفیٰ ذکر اگر دا قبر سوالات جوابات دا اللہ ذکر ورپسی دا محمد مصطفیٰ ذکر ورفانا لکا ذکراکا زما محبوب خپا کی گا ما ستا نم ستا ذکر ما چوت کرے دے چی کم کم دے کی زما دا اللہ ذکر کی گی التبا دا محمد مصطفیٰ ذکری اور ستا چی کم دشمن دے کا نا ابو جہل عدبا شیبا دا دوی نم اغستو والا بسوکنی او نن اگورا دا ابو جہل نم چاو سا بورا قبل زلے خیدے عدبا یا شیبا چانو میں خیدے او دا محمد نمو گورا دا محمد روحانی اولادو گورا اے دا محمد روحانی اولادو گورا سمر اولاد دے سمر اولاد دے او نمیلا جوندے دے تر قیامت پوری بدا نم جوندے انشاءاللہ
نو دا صورت اللہ تسلی لراو لے گو بس. او دا صورت مختصر خلاصہ دادا اللہ وی دو کارا مالا پارا خاص کا او دا دی دو کارو پا بدل کی زا اللہ بتالا دو انامو نراکون. اللہ کم کارا خاص کم یو کار فصلی اللہ دویم وی وانحر دا دو کار اللہ انام بسی وی قوسر اللہ دویم وی انشانی اکا هو الابتر. اس کے پتی کی چلی لو گلی موضوع گانی جوڑے گی مقام دا محمد مصطفیٰ شان دا محمد مصطفیٰ اے پیغام دا محمد مصطفیٰ او پروگرام دا محمد مصطفیٰ دا زان لے جدا موضوع دا دا چھے کلا میاش دا ربیع الاول راشی سیرت باندے خبری کی گی نو بیا پا کی منگ بیانو نو بیا با انشاءاللہ دا صورت بیا بیانو اس میں پا قربانے کی ذکر کا التو پا سیرت پا حوالے ذکر کوم بیا سیرت پا حوالے سر دا دو کاروی مالا خاص کا فصلی وانحر انام واخلا قوسر اللہ دویم وی ان شانیا کا هو الابتر. فصلی لفظی معنی منزہ وانحر لفظی معنی قربانی. بدنی عبادتوں کے بہترین عبادت اگر منز دے اگر ذکر کا نوری پہ قیاس کرا پمالی عبادت کے بہترین عبادت اگر قربانی دا او یقیناً دا قربانی پر رضو کے دا قربانی نا بل بہترین عمل او زیاد خوخ عمل اللہ تا بل نشتے سوا دا قربانی نا. نو پا مالی عبادت کے بہترین عبادت اگا قربانی وا اگا ذکر کرا نوری پہ قیاس کرا نو مانا سشوا فصلی عبادت بدنی مال خاص کا پدی کی شریک سوک میں جوڑا وا ون ار او عبادت بدنی مال ان خاص کا پدی کی سوک شریک میں جوڑا وا دا دو خاص کا دو انام والا یو انا آتینا کل کوثر واس کا پا کوثر خبر کم 28 معنی دی سو معنی دی 28 معنی دل ازان لبیا جمعی پکار دی خوزبا یو معنی کم خیر کثیر او خیر کثیر سدے دا دین سمجھ او دا دین فہم اللہ وی زبا دل دا دین سمجھ راکم زبا دل دا دین فہم راکم او دیم ان شانی اکا هو الابتر دشمن بدل نیست و نابود کما دا دشمن نم بدل ختم کم خوچی دا دو عبادتون مالا خاص کی فصلی ونہار او یقیناً دغا چغا دغا نارا پیغمبرم لگو لیوا زمان دا بازی مر گئی تاسو بے خیال کری کلا چی مڑے قبرستان توڑی کا نا دوی پا کی آواز لگئی وی نار رسالت او ری دے مو دا نو شاعت نور آوازو کو یا رسول اللہ اے دا خرزویا دا پیغمبر دا نارا وا نار رسالت کل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لا دا نار رسالت دا یا رسول اللہ یا رسول اللہ اے دا خرزو کسو کوئی نعرہ رسالت فوراں دا آیات ہویا کل ان صلاتی اویا زما محبوبا اعلانو کا زما حبیبا بے شکا بدنی عبادت زما مالی عبادت زما جون زما مرگ زما للا خاص اللہ لدے رب العالمین چے رب دا مخلوقاتو دے لا شریک لا شریکی نشتہ سیدہ جی پا قوسر خلاصہ پوش ہوئے اللہ وی سو کارا مالا خاص کا دعا پزورا ہوئے سو کارا دعا یو منز دویم قربانی نو قربانی بتا چالا پارا خاص کا ہوئے پزورا ہوئے چالا پارا اللہ لپارا اللہ بسوی نام را کئی دعا یو قوسر او دویم ان نشانیاں کا ہوا الابتر اللہ دے عمل قول و توفیق را کی بس پدی باندے با اکتفاو کو